خضر تو چرس کې کنس چرس ونس کوم جی ا دار میس کیو ما چته نیس کې جی چرس پری دی او جی او دنداسه شروع بالکل شروع کې جی غا خونه صفا دما یو زی دی مار قسم نشی مشی کې جای سمس کې اوس دماغ الټ شي کور کې جنگ جګړې زندګۍ لومبه ناسور چې کم دی سټیپ چې کم دی دا چرس دی زو ولای شو کوم بازار یاډه کې ګرم راګر دما سیاباس او خوځې می شالور دی یار دویش بچی می دی او والله چھوڑو لمارے نیم عام پبلک کے نوکر لیکن بندے ہیں سرکاری مانسیرہ دی دو سواری خوش رہے باد رہے تے مانسیرہ اپٹا باد رہے یوسف جان لالا زندہ باز او تیاری پھیل ٹور دے شامی ہری پور مانے میں چچرس خشینے دے مونږه د نصیحتونه ډیر وکړل خو په هغه نصیحت باندې بس هغه نه کیږي بس مشر سړی دی وته ډیر ویلی یم نو شو پلار هم دی خفه کیږم پی او بس کور اس کیو سو پیسې ته ورکه کاغذ سره هغه ځمیداری کوي پخپل وسره نو چې څو سبا ګرادي کارځان یار هغه چې 550 روپۍ تولر وړي او دا باړی نه وړي مطلب ګراندي ګراندي ډیر شروع کې بس هغه ما دې بچی زما ته وګوره ودا حال بس دا مينو بدا کا پاګه باندې مې عمل وکړ غنا نو زه کمې بس ونه کړل دا هغه دې شروع کو ولا دینم کلاسې ګورې بس نو بس مون خېټې لو غټو کو کور لو غټو کاغه لو غټو نو سو ماشاءالله ته سونس کې تیر زه خو انس کوم الحمدلله جی خوش نه ده خلق وی د پیرانو بوټې دې پلان کې دې ډنګ سه فضل خبره ده زندگی تبا کول دی وخت ټیم او پیسې ځای کول دی او نه ما ټولو خپل پښتنو مسلمانانو ته ریکوست چې را دا چر هر قسم نشه ده حرام ده پل کم دین اسلام طریقہ دا پاگے وہ چلے گئی کم مشران کم عمل تھا اس تا خبر ہے چرس پری دی آو جی آو او دنداسا شروع کی بالکل شروع کی جی غا خون ہے صفا دا کار خبر نہیں کہ کر استاد اجی سب سنگھ ہے جان دا خی او اے سلیم بھائی سلیم بھائی دی گریٹ سلیم بھائی دی گریٹ سنگا چل دے اجی کیم دارا شمو سلیم بھائی سره ملو شم دا کی دینشی پرکوٹ شان تو مو سلیم بھائی چینن او فٹ بال کو مو مسر منڈے تڑے والے دا ساڑی نہ جائے کی جما دو گیم کھتی یو کراٹی یو فٹ بال سلیم بھائی سنگھ میرے بھائی تا سخی اڑا کې مې پروگرام کو پدې چرسو باندې ها جی پرون نابل تاسو چلو شو چا په لګې دنو دوم منا سدا پاسه چرس برامو چې سومره دوم منا دوم منا دا دوم منا اخر سوک سکیم کنه ها سوک سکی بالکل او دا مخ بیا سپل کې مخ بیا دې خپل کاروبار کې سړې توړې نشي کړو دوم منا چرس دوم منا چرس او بالکل کمال تاسو غواړه کې برا مخ تیر کنه ها او شکر زنګ په اړه کې دا سستین ان شاء الله دا سغله تخته نه خلک دې سوال له خطر کې سره راضي خطر کې سره راضي او زنګ ما شاء الله ډېر ښه ده بالکل اډا څه خبره چې سلیم بھائی دې پکې جی بالکل جی زمالک څه خدمت نه نه مهرباني الله دې لرا خدای خوشاله ډېره مهرباني الله دې خصاتا ډېره مهرباني تاسو زما ډېر یادونه تړي تا تو ګر ما خپل بچپن زمانہ را یاد شي او فوټبال تر یاد شي ډېره مهرباني سجاد او ټول فیاض بھائی خدي کنه خاجی صاحب ته څنګه خیر خیر شکر تاسو خیر خیر دي دما یو زی دي مړ قسم نشي مشي کې جای سم کې اوس دماغ الټ شي کور کې جنگ جګړې یار جیل کې ور کو 2000 روپے والے ور کو پولیس والے لا واپس را پسی را پری دا سری او کور کې جنگ جګړې دو خیم خرسه ور سه یار او وی خې دماغ جیل جیل مې ور کړو پرچم پہ کټ ک 307 سه زما جی را پری خې دا جی چې نه شکه یو جیل ته ورکه چې روزي نه غو بیا سرور قسمه نشي نورم کوي نوري کوي کنه او ظلم پستړي شو پوالو پټکول اخر سور سو جیل کې پټ نه جی جیل کې جیل والے پری دي نه جی نه پری دي او جی تا نه دای بچی دا چر سو دا نور ایس وغیرہ دا سیګه شروع کړ یاره دا بس سر جی اول به سیګریټ میګریټس کومنګ وو هو ټکو پچپن کې بیا چر چالو کې چر سو نه پاوډر شو او ایس شو پټاری شو او سو دا بچی دا بچی مشر دې کشر دی دا دویم نمبر دی جی او دا نور الحمدلله دې بچی بس تعالی استور شي
یاره زما زی نور جن دې مور کړی مزری کړیو په ایمان چې جړاله مور هم داسې رو مونږ هم داسې خپه کړیو او ام جیر کې نه علی هسپتال کې نه علی هسپتال کې ولا ایسو مې شوی دا خیدو کو چې راشي واپس دا چل کې زته زه هم ته داخل کا خرچه باندې کوم ځکه چې ته خو غریبیم دا پر دې ویګن چلو جلت جاو دا افغان قانون سره دې سویګس دفتر دې دې سره خو سوشل ډیپارټمنټ اغنیر غار اغنیر غار جلته تلې مخا دا ګل پرز نه نه روزي دا ځان سره بولنه شناختی کار یو سه او لاړ بش صحیح دی مهرباني صحیح دی خیر ما وته یاد او تا ورته چا غرا دي چې پروگرام کې دا پروگرام به چدي کې مې کده غزوې در وسته کنه کاکا جی وې صحیح دی اور کاوس کې کنه صحیح دی دا کاو کې رته اور چې دا کاو کې بابو سه بابو سه دا کس بدرزي ته د زوې داخل کا او دا غریب سره نور سه دي هم دا بچیان دي چې دا هم ته 2400 پړو رخي بیا پاتې شو نو بس دماغ سر جی بالکل الٹا جی سره دماغ بالکل دماغ الله در باندې سر څنګه چل سي اتخري خیر نه ټیک ټاک سب پوزیشن نه خیر اور جی صاحب د مصریانو کار هم ګران دي چې څو ګټي غنور دي ډرایور هغه خبر هم تلې راغلي زبر پښتنا ولا ته ډرایور اه متا څو ډرایور نه څو ګټه اوسې 500 ورکې جی صاحب څو الحمدلله دې شنو خو دې نه و چې کوم ملګری کینو غسر بس پاتې جی چر نه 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 هغه خلکو سره څنګه ناس ته پاست نه نه کی نه او دا شی دلته پي اډو کې ډېر عام دې سو کی نو بس دا کلندر نو ډرایور نه سکي او مطلب دا خلکو سره څنګه ناس ته پاست نه جی صاحب تاسو سره ناس ما سو کوا هغه دې نسیت نه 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 هغه ته نسیت کینو سی وتا کونو او خو په نسیت نه وایي سخت په سیری دا غټنه به 500 ورکو نو بس بدغه غټیو به په دغه دوډو باندې دوډه کینو یا ته ورشه سره خبره ته کوم دې مرګور تر خیر نسیت خلک او ته خیر تابو من انشاء الله بالکل بالکل گارڈن سٹی جی ٹی روڈ پہ خبر ایئر یونیورسٹی ازا خیل ڈرائیو پورٹ سرا نیز دے د خیبر پختونخوا حکومت نا منظور شوه د نوی دوار ټول سہولتونه په یو ځای جمعات سکول ہسپتال کمیونٹی سینٹر پلے ایریا فیملی پارک جدید سیکورٹی سسٹم دا معلومات دا پارا رابط ہو کے کنیکٹ مارکیٹنگ پرائیویٹ لمیٹڈ موبائل نمبر 0334-88-66-003 تخپل کو شروعات صرف دا 1500 روپو نو سکر سیجی سیجی دو خوشی دا نسوار خرسو مجبوری میں دا او بس مجبوری انا دا خرسو پخپلیم نسوار کی کنی پخپلیم کم آہا آہو جی بس دا چاچی صدقی بس آخا کینو سروزگار مزگار خو باکی ازدکا دا خود پاکستان لیدی که خود تالا سوگ دا سی دغا نشی در کولی بس ٹک تا خیر دا لاسو بو مزدوری کوا دا لاسو بو مزدوری دا کومی بلا نسوار خو نشی بندولی نا نسوار خو پاکستان که یو حکومتی نشی بندولی مجا صدا ولی شروع را دا دا سی نشرا چه دا ار سری اکی او دا چلس او پودر او دا دغه چې دا خو غل هغه چې دی داغه تاسو مخنیوي کولی شي خطرناک هغه خطرناک دا خطرناک نه دا دون نه خطرناک دا مولانا صاحب ماشین ولا مخ پر هو وی دون مولیان ما دي خو دی وی چې یا بل ور تبلیغان نه کوشو لس کسانو هو وی ما نه وی نسوار را کړه وی نسوار په سمرم ما خو دی محمد کوا دا والا نو بس کو یار نو وتی ته پشپګ نمبر کې خلکو ته ویني پشپګ نمبر کې هغه وته د الوات علی دی او خسره کړي غوخه چرګ دا وته یاد وی دا خو په بر بر خوړو بس بیا سم د کور د روتي وی خوړان مې دي د بچو نم غوګله پاران دي او کنه زه خو غوړې ګټ دا نشه سوک دا دا ټول خلک دي دا دا با زو ما چې په 200 کې به 15 کسان نه کوي دا 15 کم 200 کسان به کوي او 15 به نه کوي 15 به نه کوي لکه ته واخلا شاباش دا یو دې کې بس ته ماشا کوي دا دار کیمرامن والا دا دا ته کیمرامن یعنی دوه دوه دلته پیدا شي نو دا دوه پیدا شو دا نور دې ټول کوي الګا سوک سوک نسوار کې دا لا څو لو چت کې لا څو لو چت کې ولې نه کوي نسوار نه از پلان په پټي ځکه لا څو او باقی چې ده کنه نور اوره خبره وره د دې نه پیمانی سم نه جوړیږي و ولې کوڅه دې ته پوښتنه وکړه کړه چې را دا سي لو دا خلک نه حکومت چې کوم روان دي ما دې خو دې ول ټول په درو غ روان دي ار یو خو دې راستي دا سي دي کوم لیډر دی خو یو را خو دې راستي کوم یوم خوخي زه درته وایم او نه او کدا لیډران ستاسو نسوار شروع کی به وره خو او چې نسوار خو په دې به خدای پاک ته په دې وګرځول کی رب العالمین په نواز شریف په دغه باندې په نور باندې او خدای دې په دیو ګرځي چې یار پته وته لګي چې دا غریبانان واقع دي لکه دا خو داسې دي او دا غریبانان و سره په ایمانداري سپاس نشته غریب سره په ایمان تبال
یاره جی مو خو والله که جون کې نسوار م چولی نسوار او بل خبردار نه لتی شه ده معاشره د سیدا کنا مجبوری ده سړی چې کور کې تنگ شي نظر چر سرګټو لګي نسوار واچي بازار کې ګرځي او زبل دې کې ناشتي ته شي تنگ شي سکه زه یې سم نه کوم چې تنگ شو جمعه ته لاړ شو غواړم پاس وای نه مینیجر سره والله چې څومره پوره چشمه کو دی هلیکاپټر دی خو چې ټیکټر خبر خو دې به وکړه کنه نو خپل چې ګور نه پرې چشمه دی هلیکاپټر دی خو تاسو سره ټیکټر دی کوڅه کې نه دا خبر ای سب جان ورو را تاسو ډیره شکریا چې تاسو دې زی ته رالی او زه ډیر قابل قدر دغه دې تاسو ټاپک راولې دي چرس یو عام بیماری شوی د نن سبا ډیر ناشور شوی دی لکه څنګه بولم موږ تاسو یو پروګرام وکړو که خیلم کړي و غزنانه سره تاسو کړي و غم بیا دغه نه یوړل ا ایسو دغه کړي تاسو چرس لومبه ناسور دی د ژوندګي لومبه ناسور چې کم دی سټیپ چې کم دی دا چرس دی چې د 50 شروع کړه غا با پیمم شروع کړي غا به 400 شروع کړي دغه زیاده تر چې کم زمنګ دا جی کیم دی دغه نو غا روایت تقریبا نوې نسل دا سره غلي دی چې ان شاء الله دا شیز په ختمېدو دی ار یو شیز ار یو خلک ته یو قسم الرجی کوي و چې کم مثال یو کس پکې دا شیز کی نو سلورم کس ته اخوا پاسي نو الحمدلله زیاده تر خو زمنګ با شهور الکان چې څومره مراله دې سب جان لاله اډو تا ډرایور ام ډرایور ای لراله نو دا ډیر د شهور والا خلک دی با شهور خلک دی خو زمنګ تاسو ته یو درخواست دی میډیا په ذریعہ باندې تاسو کو ګوري ورال پېښور کې نو که تاسو دا کم پلونه چې جوړ شوی د لاندې چې څومره خلک ناست دي لکه زستا پروګرامونه یې نم یا چې نور یې نم ظلم خپش دي سره مدل درد کی دردم په سوځو کې چې دغه جینکې دا تاسو چې کمی لکه دغه ته ورولې یا اصلاحي سنټر وته نو دا دومره زیات شولې دومره زیات شوې نو په دې باندې زما یو لا شروع شوې دی علاج په کار دی نو به هر حالي سب جان لاله یو سوال درته کوم چې کم اس کم د دې لپاره ډیر زیات आवाज اوچت کا आवाज دا دی ویزا په کې आवाज اوچت اوچته نو په وګونو لاس کې دم کنه نه عام پبلک کے نوکر لیکن بندے ہیں سرکاری مانسیرا دی دو سواری خوش رہ آباد رہ تے مانسیرا ایپٹ آباد رہ یوسف جان لالا زندہ باد او تیاڑی پھیر ٹور تے شامی ہری پور مانے وچ چرس خشی نے دے کنا زمن بو دے ماش نو اس منگ سے ویو کاکا جی بگے خپل مانسیرا وروا جو لو کو دے تو دے ایڈورٹائزمنٹ طریقہ کار او دا بلا خبردار سزا نشتا چې پولیس یې ونیسي جج یې راپری دي نو پولیس والا چې زما ورسره څه دښمنی ده مکو چې ګرځي دي چې دا چې شل پیری دي سکي چې څو نس کې ونه ته یو له سزا ورکا ته یو له سزا ورکا چې دغه عدالت ته مخ کې شي هغه یې بیرته راپری دي چا ته ملو شي په دې لیک سات کې سو خړل دا چې راته شو دونه غاړه خبره نه ستاسو ټاپک ډیر زبردست دی موږ له مزرعه کې ستاسو ټاپک زخپل په چې یو سکوم موبایل استاد هغه کې راشي باقاعده ډیر وخت ورکوم خو لکه سزا نشته زخپل ډرایور یم 25 سال مې وشو ډرایور یم الحمدلله نسوار مې نه چولی کسانو سره خلک اسکیس کی دي کنه ما تاسو دي جنت ریزیڈنسی پشاور کی سب سے پرائم لوکیشن پر ایچ پی کے سے 0 منٹ کی مسافت پر میک ڈونلڈ سے انتہائی قریب نزد کے ایف سی رومبے او زانگڑے تسروزر مال ہوادار اپارٹمنٹس رہائشی اور کاروباری افراد کے لیے علیحدہ علیحدہ خارجی راستے جنت ریزیڈینسی حاجی صاحب یار گور حاجی صاحب سب کے شہر آو نا مہربانی سنگ تے سکار کے جی سے نت دے گاڑو کے سامان دل اسی دے گاڑو کے اشرو سن مدر پاڑے کے اوشوا یہ دیش کالا کو کی گئی سن یہ دیش کالا اوشو دا گیر تور اس پیر شو بکی مزا منڈی بس پتی اڈو کی دچر سو استعمال ڈیر دے سوجا یار زخ پر اخو چرس نس کما نہ دیر شی دین فکر کو لو بچو کسو کلا تو مو چرس کم دے گیو روز خبر نہیں ما زګه زخ پر نسوارم لوګو زیات شو کم شو عمر دې تیر ک سبب ویل غواړم ها یار زیات شو جی ها بالکل ها ښه اوس نه وی کول راغلی او لګیا به نه دا اوس چته ورو ته ني سيادت کړي الله دې نه کی وای نه سيادت کړي سيادت پوش مازه دعوت ولا ورکو نسيادت تکو په سونو نقصان دي راځي بدن نقصان دي کنه اخرت نقصان دي ورتار وخه وې شکر دې الحمدلله الله دې راځي سبب سلام الله دې خسته الله دې عزت من څه کار کوي جی صاحب زه ولای شو کوم بازار یاډا کې ګرم راګر زما سیاباسه
او خدای می سالور دیو یار دویش بچی می دی او والله چورو لا ماره نیم نه نو چه سنه کنی بیا خوبم بچی رو دی نو دا بشی کی گیزه خو بالکل لیوانه شما یار برداس تو سپالی که گوڑو بپورا که والله چه پرون می داد بوز روی شی پتی ندار گاتا لا انگریزی خو شو که مو دا داسی حکومت دی چه اللہ ری بس پخیر گی نو پر ریز را تورا دا دما اقواش دما شما اقواش دما دو توری دری را دی کی گی دو توری دری را دی او سلکم 6000 روپی گی مدار روڑی کم دی نو والله الله را کوي به دغه یو ګاډی نیم میلی او دغه سیالم خرڅوم به دغه کار کوم منور می دویش بچی واړه دي که نه رسېدلمي دي یو هغلی هغلی اډه مې تېډه کا کړې ده نو بس دغه شیر یې نو سوټو او دا بچی دې اوس هم کم دي په خودی نو دې کې ډېر مړم دي که نه څه دښمنو کې مړه شول څه دغه نو ما زه خیر دی لږ لږ ډېر کمیږي خو چې اوس باشه می ٹھیک ہے دے دینا کم دے دینا کم ہو گیا چرس کی نا جی شیر خنا سوار ہا نور زالا دے خلرا اللہ خود پن سوار کیم خے ولی ہا دونه چونډې مو چې والله کې پته دي غاخونه مې نشه خو یې ګیر بریټ سره مې پټکړي دي زالا دے خلرا سخت لمانی دی تیرې ګړوم پازاب کړي خو دړ نه خې ماشال ډېر ډېر والله باندې مې یقین دی والله چې الله راکې کړه ما کور سې کو دی دوه کانه له یو چرانه نو جنو ټول الکان او خجی ماشال ته به دا نشکه خو هغه الله راکې بس او تاسو چې روټه تکین نو بس هم د کوې دن خلک او هو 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 پټ جامه کوي او زه خرو ټول لا چې پړ واچو چراغه والله چې ته به دا سې دی دو ټوړې چې درې لري کیږي حساب کوانو اخیری تپوز نه کوم د دوی بچی د ټولو نمونه په یو سوال قسم دې کې راځي ما تا نه کې مې چېګر کې سني مې سنو مې زه ورته مې نه راځي چې مې کې نو لینی یو یو مشمار لینی خوده په خوده کې راځي یک نه دسه پورې متن نه چاته اې کوم غلط چې ما نامي غلط والم به مو خو به نه راځي ذهن په جنگو ما به وطن ما مينې سنامي خو به ته وتی خې کنه یاره مینه مینه نشتا و سر سم غرکی زالا دے خلا راجی اللہ دے دیر مہربانی اللہ دے خسا تا دیر شکر